نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا آمنت بالله وبكتابه سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وعقياد أصحاب كهف شروع پرونی درس کی دی آغی مختصر خلاصہ ما ویلی وا و قرآن کریم اغینا دا واقع صدا سے دی یو منٹ او دی یو گھنٹی نا دا دی منی روزی لگی دلی وقت پہ لگی دلی و قرآن کریم دا آغینا مقصدی پوائنٹونا روجتی ننانی درس کی دا خبر دا چی کلا دو اغا میلی تا تلیو کمی میلہ کی چی دو دو طول قوم تلیو سرد بادشانا کمی میلہ کی چی دو دو اللہ نا علاوہ دو بوتانو دو گٹو دو ونو دو بوتو عبادت کو نو دو جدا شو چی کلا جدا شو دو دو دا شیخ وخنو نو دری کسانو شپک کسانو ارسو کسان چیو تفاصیرو وو پوری تلی انشاءاللہ آغا براشی بیار پسی دا چکل دا نظریی مرگری جوڑ شو شپک وو ارسو چیو دو دا غزے کی دی بوتانو متانو عبادت ونو کو دور آلل زان لی خپل جدا دی یو اللہ عبادت شروع کو دی عیسیٰ علیہ السلام پا دین منی خبر رو رو بادشاہ تا ورسی دلا بادشاہ دو طلب کلل دا طول کسان چکمونو دا عام خلق نو دا دا اعلا اوچت و افسرانو دا وزیرانو زامنو او قرآن دو تا فتن او فتیتن لفظ ویل لے زوانی کیو زوانانو نو چکل بادشاہ خپل دربار تا طلب کلو نو اس اغا خبر رکی او نبی علیہ السلام نا ام دی مکی والو تا پوس کرو چا اصحاب کاف و بارا کی تمنگ تا سو ہے قصہ وکا نو دے اغی جوابم شو خلقو دے سوال جواب شو او دل تا دوب اس بادشاہ دربار تزید بادشاہ با دونے تپوسونے کئی دو با دیاغی جوابونے اور کئی قرآن کریم کی چکم خبر دا اگی خوب ترجمہ راشی خو تفاصیلو چی دے کہ کمی خبری لکل لی نو دیری خبری پکی لکل لی خو باز ادا سی دی چی آگا زیادہ خبری پکی دا سی دی چی آگا دی آیات مناسبت سر سلے گیو ما او بعضی خبری پکی دا سی چی آغا دی آیات سرا لگی امنا کم معتبر تفسیرونو کم خبر کری
هغه به ویو کوم داسې بعضې خبرې چې هغه تفسیرونو رد کړي بعضو تفسیرونو هغه به پرېږدو. اوس نحن نقص معنا دا ده نحن نقص موږ تا ته قصه کوو اوس موږ تا ته اوس قصه کوو موږ تا ته بیانوو نقص عليك من تاد قصه کو تاد خبر بیانو تاد تانه چکم تپوس کر سوال چه دغه جواب راکو ودود اصحاب کیاف متعلق تپوس کو الله و انهم فتيه دا زوانانو نوجوانانو بوډاګانو ماشومانو زوانانو خودی زوانانو دا کار کړو چې امنو دوی الله مننه الله من ایمان راوړو او چې کله دوی ایمان راوړو نو الله وی زدناهم هدا ما زیاد که دوتا پا قبل آبر لاره من اتلل می ورته نورم زیاد کړو پا سیده لاره من روانی دل می ورته نورم زیاد کړو دو می سیده لاره من روان کړو هدایت می ورته نورو کو نو چې کله دا آیاتونه رالل نبی کریم صلی الله علیه وسلم هغه راغوښتل او بیا یې راشئ تاسو چې کوم سوالونه کړي وو چې د هغې جوابونه دله راکړم. نحن نقص عليك نبأهم نحن معنا موږه یعنی الله پاک وایي زه نقص بیانو علیک په تا باندې نبأهم خبر د دوی منګ تا تا د دو قصه بیانو منګ تا تا د دو خبر راکو منګ تا تا د دو پورا احوال خیو خدا واورئ بالحق پرشتیا سرا لکه څنګه چې يهوديانو ځان نه جوړ کړ دي یا عیسایانو ځان نه جوړ کړ دي نو هغه دروغ دي الله وایي زه چې درته کوم ویمانو دا به حق دا به رښتیا یي دا به صحیح دا به برابر یي دا به ټیکي او هغه دا دی انهم یقینا دوی فتیه ځوانان وو آمنو چې ایمان راوړو دوی بربهم په خپل رب منی دې ځوانانو په خپل رب منی ایمان راوړو الله یو منلی و الله سره نور څوک شریکان نه ګڼل نه یې منل یو الله یک یوازې منانو ځکه آمنو بربهم ایمان راوړو دو په خپل رب منی نو الله وی چې کله دو په خپل رب منی یک یوازې ایمان راوړو نو ما به بل انعام وکړو چې زدناهم هدا ما دو په هدایت کې نورم کله کړو زیات مې کړو مضبوط مې کړو پاخه مې کړو روان مې کړو په هدایت منی زدناهم زیات کو مونږه دوی لرا هدن هدایت مانا دا دو چې مخکې دو سره چې کوم د هدایت خبرې وي الله وی ما هغې نه ورته زیاتې کړي د دو چې مخکې څومره علم و هغې نه ما زیات کړو د دو چې څومره مخکې ایمان منی کلکوالی و ما هغې نه زیات کړو دو سره چې مخکې څومره د هدایت خبرې وي نو الله وی هغه مې ولا نورې ډېرې کړي وزدناهم هدا او چې کله ما د دو هدایت زیاد کړو الله وی وربتنا علی قلوبهم او ما کلک کړو موږ علی قلوبهم د دوی زړونه زړونه مې ولا پاخه کړو او مضبوط مې کړو زړه مې ولا کلک کا ربط القلب دی ته ویل کیږي کله چې یو انسان د الله په دین مانی د الله په کتاب مانی د الله په قانون مانی رو رو یو قدم کی دینو الله ولا د بل قدم توفیق ورکی نو چې بل قدم کی دینو الله بل قدم توفیق ورکی حتی کی دې داسې زی ته ورسی چې د طبیعت الله نه علاوه هیڅوک هیڅ نه ښکاري نو دغې ته ویل کیږي ربط القلب زړه مضبوط شي بیا زړه مضبوط شي. اوس چې کله موږ څه کار کوو نو زموږ زړه کې قسمه قسم یری راځي چې دې به دا چلو کې او دې به دا چلو کې پلانکې به ما بې عزته کړي پلانکې به ما ووهي پلانکې به ما د کلي نه وباسي پلانکې به ما ته کنځلو کې دا زموږ دا زړه کې هغه یری چې پرتی نو چې کله یو سړی زړه مضبوط شي که نه هغه زړه کې بیا دا یری نه هغه وي چې څه کوي هغه الله کوي که ما څوک وژني که ما څوک وهي که ما بې عزته کوي که الله مقرر کړي کوي به که الله نه مقرر کړي چلو نه شي کولی زړه مضبوط شي بیا
الله وربطنا ما مضبوط کو على قلوبهم ددوزلونا زکه می مضبوط کو چې اوس بد ظالم بادشاہ مخلزی مشرک بادشاہ مخلبزی او بادشاہ داسې بادشاہ دی چې هغه سره د ټول ملک واک اختیار دی هغه سره فوج دی هغه سره سزاګان شته هغه سره جیلونه شته هغه سره پانسی ګاډونه شته هغه سره عرص پوره دی دا خو لږ کسان دي هغو سره ټول ملک دی ټول خلق دی په یوې عقیده په نظریه په شرک منی دي دلته خو دوی یوازې دي که نه داسې وخت کې د الله پاک د زړه مضبوطولو ضرورت د دو ډېرو الله وربطنا ما مضبوط کو علی قلوبهم زړونه د دوی دا ټول سلو وواړه یا شپږ هر څو چې دي الله وی کله چې دو بادشاہ دربار ته روانېدل نو الله وی ما ول زړه مضبوط کو کلک مې کا پوخ مې کا د دې یو ربط القلب دی یو ختم القلب دی ربط القلب کلکېدل د زړه مضبوطېدل د زړه پخېدل د زړه د الله په دین د الله په یووالي د الله په قانون د الله په کتاب دې ته ویل کېږي ربط القلب ختم القلب دې ته ویل کېږي سړی بې دینۍ کې روان دی روان دی روان دی روان دی چې آخري درجې ته ورسې نو الله وي ختم الله مهر ولګو الله نو هغې ته ویل کېږي ختم القلب چې چا زړه منې بې دینۍ کې روان دی د زړه منې مهر ولګېد نو دا د بې دینۍ آخري درجه ده او تاسو به خیال کړی بعضې کس ته به سړی دین خبره کوي امنې به لګي هم نه موس خبره به ورته کوي امنې به لګي هم نه لکه ته به ما چاته ګپ ولګو او بعضې سړي سره به یو سړی څه خبره کوي هغه به ذهن کې اړو خبره راځي هم نه حالانکه دین خبره به ته کوي ښه مزیدار لګیا بهیي لیکن هغه به یې مني نه به هغه ګپ ګڼي مذاق به ګڼي داسې به ګڼي او ستا په دې خبره به له قار هم راځي چې ته ورته کله د دین د اسلام د قرآن د مونځ څه خبره کوي هله به قار هم راځي دا اوس څه خبره ده نو دې ته ویل کېږي ختم القلب د دې سړي په زړه باندې مهر ولګي دا نبی علیه السلام نه یې سم کړي دا نبی علیه السلام نه یې سم کړي قرآن ځکه دا درس خو مونږ ډېر پخوا شروع کړی خبره به ستا ذهن نه هېري ذهن نه وتلي قرآن وایي که نه نبی علیه السلام ته ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم زما پیغمبر دا کوم خلق چې برابر دا خبره ده انذرتهم ام لم تنذرهم کته دو یری د الله د عذاب نه یا نه یری نو لا یؤمنون دوی ایمان نه راوړي ولې نه راوړي ختم الله علی قلوبهم الله د دو په زړه باندې ټاپا مهر لګول خبره ختمه شي دې ته ویل کېږي ختم القلب دې ته ویل کېږي ربط القلب الله وی وربطنا علی قلوبهم ما کلک مضبوط کړه زړونه د دوی ولې مې مضبوط کړه ځکه چې ظالم بادشاہ ته مخامخ کېږي اوس بادشاہ دربار ته روان شو بادشاہ طلب کړه بادشاہ طلب کړه مجرم په حیثیت سره دو روان دي بادشاہ په خپلې کرسۍ ناست دی کله چې دو لاړل بادشاہ ته ولې نه تپوس وکړه ورته یې وی اے ځوانانو تاسو ځوانان یې دا تاسو د ولې زمونږه د دې بوتانو د دې ګټو د دې ونو عبادت نه کوئ تاسو چا ته رب وایئ رب څوک دی بادشاہ ته تپوس وکړه رب څوک دی نو اذ قامو کله چې دو بادشاہ مخې ته ودرېدل اذ قامو کله چې دو بادشاہ مخې ته ودرېدل یو طرف نه بادشاہ دی او بل طرف نه دا یو څو کسان دي یو طرف نه ټول قوم علاقه وکړلی دی بل طرف نه دا اووه کسان دي کله چې دو ودرېدل نو بادشاہ ته نه تپوس وکړو چې رب څوک دی فقالو دی ټولو وی ربنا زمونږ رب چې دی رب السماوات والارض رب د اسمانونو او د ځمکې دی اوهو بادشاہ ته دا خبره چې کله وکړه هغه آگ بګوله شو غصه شو ډېر زیات چې ګڼې زه چې کدې کوم رب عبادت کوم دا ګڼې خطا دی ستاسو هغه صحیح دي دو ورته وایي ربنا زمونږ رب چې دی رب السماوات والارض رب د اسمانونو او د ځمکې دی یعنی دا اسمانونه چې چا پیدا کړ دي او دا ځمکه چې چا پیدا کړ ده نو رب هغه دی داسې خبره ورته وکړه چې بادشاہ یې حیران کړ بادشاہ اوس داسې نه شو ویلی چې
هغه من کړه چې کوم بوت دی هغه اسمان پیدا کړ دی پلانکي کړه چې کوم بوت دی هغه ځمکه پیدا کړ دی پلانکي بوت چې پکې ستوري جوړ کړ دی اوس دا خو نه شو ویلی کړه ځکه دا خو دې عقل هم نه مني او دا کسان چې نو دا عام کسان نه وو دا د وزیرانو بیوروکریټس غټانو مالدارانو خاص خلق اولادو دو ورته وي هغه ورته رب څوک دی رب السماوات والارض رب د اسمانونو او د ځمکې دی نو دویم تپوس بیا هغه دا وکړم هغه وی رب د اسمانونو او د ځمکې دا خبرې چې واورېدلې نو ورته وي د هغه نه علاوه تاسو چې چاته رب وایه نو دا د چا عبادت چې کېږي نو دا څنګه چللی د دې بوتانو عبادت چې دی دا څنګه چللی هغه ورته وي لن ندعو من دوني هېچرې مونږه نه رابلو په خپلو مشکلاتو کې په خپلو کارونو کې په خپلو غمونو دردونو کې من دوني د الله نه علاوه الهن بل خدای بل اله وي چرې مونږ د الله نه علاوه بل چاته آواز نه کوو بل چاته را مدد ش نه وایو بل چاته نه وایو زما مدد وکړه یو الله ته مونږ وایو لن ندعو من دونه اله بیا ورته وایي بادشاه ورته وایي چې تاسو خو بل چاته نه وایي لیکن که چېرې تاسو ته مونږ ووایو چې داسې کار وکړئ نو څنګه چل به وي نو هغه ورته وایي لقد قلنا اذا شططا که چېرې داسې وشي چې مونږ الله نه علاوه بل چاته خدای ووایو نو لقد قلنا یقینا مونږ به ووایو اذن په دغه وخت کې شططا ډېره بده خبره د حد نه تیره بده خبره شطط معنا حد نه تیروتې بدموره او بده خبره شطط د حد نه تیروتې یعنی د حد نه بار لري بده خبره به یا شطط معنا دا به ډېره باطل خبره وي باطل خبره به ناروا خبره به یا شتتن معنا دا به ډېر غټ دروغ وي دینه به لوی دروغ په مخ د ځمکه باندې بل نه وي چې الله نه علاوه مونږ بل چاته خدای ووایو اوس بادشاه او د دې کسانو نوک جوک شروع دی خبرې شروع دي بادشاه ورته بله خبره وکړه ویه سړو دا مخکې دوه درې خبرې چې زمونږ وشلو یو بله خبره کوو وي تاسو د خپل د پلاران ستاسو ګنې د پلار نه زیات پوهیږي خپل د نیکه نه زیات پوهیږي خپل د مشرانو نه ګنې زیات پوهیږي تا د دو ولې نه مانه دو پسې روان شوی که نه بادشاه ورته وایي نو دوله جواب ورکړه هؤلاء قومنا دا مشران زمونږ پلاران ترونه نیکونه دا زمونږ قوم چې دی اتخذوا من دونه آلهة دو د الله نه علاوه نورو ګټو ته پیرانو ته بوتانو ته قبرونو ته ګټو ته ونو ته دو خدایان وایي من دونه آلهة د دو څنګه ومنو دو خو د الله نه علاوه په بل طرف روان دي مونږ څنګه د دو منو هؤلاء اذا قومنا زمن قوما يا زمن مشران اتخذوا نسلي دي من دوني دالان علاوة يا اتخذوا مانا جول كري دي دوي من دوني دالان علاوة آلهة خدايان دو دالان علاوة نور خدايان جول كري دي بادشاة تجيكالا دا خبرو كر بادشاة خدا پاك وسو بادشاة دي بلکارو كي ويسو ويسو ستاسو مشران دي خیر دی تاسو دغه روانې کار وکړئ د دو پسې روان شئ چې دو جهنم ته ځي تاسو لاړ شئ کنه زموږ خلک چې وایي دو جهنم ته ځي تاسو وکړئ کنه هغه ورته نه لولا یاتون علیهم بسلطان بین لولا تر هغې پورې مونږ د دو پسې نه ځو د دو دین نه قبلو چې ولې نه راوړې دوی علیهم په دې منې دو چې د دې خدایانو عبادت کوي د دې بوتانو عبادت کوي ولی نه راوړي په دې منې بسلطان بین ښکاره دلیل دلیل دې راوړي که نه دوی چې د دې باباګانو د دې پیرانو د دې ګټو د دې ونو د دې قبرونو د دې شیزونو عبادت کوي نو دې منې دلیل راوړي نو بادشاه ورته وایي چې داسې چل دی اوس دا ټول ملک او قوم او علاقه او وطن ټول په یو دین منې دي تاسو دې کې اختلاف مه جوړوئ دې سره شر جوړیږي دې سره فساد جوړیږي دې سره جنګونه راځي تا
تاسو بوسې نوې دین سٹارټوي دلته الریډي یو دین روان دی نوې دین مو جوړوي تاسو موږ سره ملګرتیا وکړئ جو موږ به یو شی شو هغه ورته نه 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 فمن ازلمو سوک دې ډېر غټ ظالم ممن دا چانا افترا چې جوړی الله په الله باندې کذب دروغ د دنه بل غټ ظالم سوک شته چې د الله باندې دروغ جوړ کی مانا الله دا نه دی ویلي چې د دې بتانو پیرانو باباګانو قبرونو ګټو ونو عبادت کوي دا الله نه دی ویلي او چې موږ یې دا کوو خدا خو الله من دروغ دی دا ډېر لوی ظالم دی دا کار موږ نه کوو لکه اوس د دو دومره زړه الله کلک کړ دی چې د هرې خبرې جواب ورکوي الله وایي وزد نه هم خدا ما دو ته لارې برابر کړي که نه لارې مې ورته وښودلې که نه هرې خبرې جواب ورکوي بادشاه مخکې ولاړ دي نو چې کله دو دا وایي فمن ازلمو پسوک د ډېر لوی ظالم ممن دا چانه افترا چې جوړوي هر الله په الله منې کذبن دروغ الله منې دروغ جوړوي دا الله نه علاوه د بل چا عبادت کول دا په الله منې دروغ جوړول دي موږ الله باندې دروغ نشو جوړولی نو چې کله دو دا خبرې وکړې بادشاه اډر وکړ اعلان وکړ د هغه وخت تفاسیرو کې لیکلي د هغه وخت قانون دا و چې کوم غټان مالداران خلق وو د هغو غاړې ته به د سرو زرو یو شی پروت و غاړې ته د هغو په مټو کې او په خپو کې به د سرو زرو کړی وي لکه څنګه چې دا ښځې بنګړي اچوي پخوا به یې ښځو هغه اوږه اچوله دې ته به غاړې ته به یو شی د قمره د سپینو زرو د قمره یو ګېړې به دا به یې د غاړې ته اچولې سټ به ورسره کوک شي لکه نن سبا چې بعضې نیاوا ته غوړې ماشوم وشي که نه جو څوک ملا راځي جو هغه دغه وایي ته یو تعویز وکړه جو هغه یو تعویز وکړي یو پاڼه هغه ولیکي جو بله پاڼه بل ولیکي جو بله پاڼه جو هر څوک چې راځي وایي ته په تعویز کوه یا تعویز کوي جو هغې له بیا دقمره کپړه جوړه کړي ماشوم سټ ته چې ماشوم بیا سټ یې دقسې نیسلې نو غوله ځکه نه شي بیرته دومره شی پروت دی که نه ورته پنځوس تعویزونه پراته دي نو سټ یې کوک شي بیا هغې سره نو د دوی د مرۍ ته به ما یو کړی پرته وه خو دا قانون وو چې د مالدار خلکو مرۍ ته به د سرو زرو یو کړی وه او مټو ته به څه بنګړي غونې وو هغه به هم کړی وي خپو ته به یې ومو دا به د دې مالدار خلکو نو بادشاه اډر وکړو چې دا خو د لینډلارډ خلکو اولاد دی د غټانو خلکو اولاد دی د مالدارانو خلکو وزیرانو او د حکومت والو خلکو اولاد دی زامن دي دا ډیر ناز و نخرو سره پلی بڑے ہے دا ډیر په دغه سره غټ شي دي لوی شي دي هغه دغه یو خبره کوي یو دغه خبره کوي وایي ته چې پیدا شوې په کاکو کې درته شاد څڅېده د مالدارانو خلکو بچی چې پیدا شي که نه مالدارانو غټانو نو په کاکو کې درته شاد څڅېده کاکي دي دغه ته ویلی کېږي وایي ته چې کله پیدا شي نو تا ته په دې خوله کې ګبین واچولی شو او غریب وایي زه چې کله پیدا شوم ما د مور اوښکو ته خوله وازه کړه مطلب نور شیشی نه وو نو ما د مور اوښکو ته خوله وازه کړه دا خو مالدارو خلکو اولاد دی که نه سونے کے چمچ لے کر پیدا ہوتے ہیں دا خود انسر دسرو زرو چمچ پہ دیکھوڑی کی نسی لے دنیا ترازی او دا دسرو زرو سی چھے دے لکا اس چھے دا خلق مزی کی لکا وہ مثال پتر منگتا اس میں نوڑا ڈالنا چینی گرانی کی منگتا چک رو پاسو چھے سوڑو مبلو شو کتا خونا تا پوسو کیا کب چھے مزی کے سرکاری خزانہ منی دوڑا دا سونے چاہ چول لیا خونا تا پوسو کوڑو اگوی ندی خور کنا منگلو خو سرکار طرف نرازی دو یاڑو نخور مبلی دیشی کنا دریانې ګرانېږي کی بل شی ګرانېږي کی روز ترزه ګرانېږي کی که موږ ورته وایو چې سړو مونږ لوګې نه مرو دوای نشو اخیستلی هغه یې مه اخلی که نه تا به چا ویلی چې واخلی خو دا د داسې خلکو اولاد نه و دا د حکومت د مشرانو اولاد و غټانو اولاد و نو بادشاه حکم وکړ چې د دو د غاړې نه د سرو زرو دا کړی دې لرې شي دو نه دې مټو نه دې سرو زرو سامانونه ووښکلی شي حتی کې بعد تفسیرونه لیکلي د دوی غوږونو ته موندرای وي بعضې تفسیرونه لیکلي چې د دوی د غوږونو ته به هم د سرو زرو موندرای وي بهرحال اوس موږ هغه وخت کې نه وو چې څنګه به الله لاره علم دی خپو ته چې کومې د سرو زرو کړی وي هغه شاهي لباس چې کوم د بادشاهانو د اولادونو کومې کپړې چې لکه تاسو د عرب شهزادې وګورئ که نه عرب دا دغه چې کوم دی پرنسان د هغو کپړې وګورئ د هغو لباس وګورئ د هغو ګاډۍ وګورئ اوس نن سبا خو نیټ تیار څه دي د هغو انداز وګورئ تاسو ته پته ولګي پوره دنیا کې په پوره دنیا کې انتہائی د پیسو لحاظ سره چې عیاشي کې عرب کې
امریکا نه کوي لکه اوس دا کافر داسې ملکونه دي لکه دا کومې موږ چې دلته ودونو کې دا کومې ټکټکۍ الوزو دا پټاسې غونچې الوزو ټکونه چې کوو دا ټکټکۍ چین جوړوي خو چین کې په دې باندې دومره پابندي ده جوړوي هغو موږ منې راوړي خرڅې موږ ته یې خرڅې بل ملک له خرڅې چین منې په دې کې دومره پابندي ده که دا ټکټکۍ په چین کې چاوال وزوله نو هغه سړی به هم ګرفتاریږي دوکان چې کوم دوکاندار خرڅه کړې وه هغه به هم ګرفتاریږي کومې کپنۍ نه جوړه شوې وه هغه کپنۍ به مندېږي نو څوک دې والوزي هلته ټکټکۍ نو اوس موږ دا وایو چې سړی ته جوړه نو ته خو کله ناکله الوزوه که نه هغه نه زه ولې الوزوم زه سریوانی خو نه یم زه په دې روپۍ ګټم دا به پاکستانیان راځي چې دغسې ټک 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 پنځه ټکونه وکړي چې زر روپۍ به بره هوا کې لاړې شي دا بس دې لپاره موږ خلق پیدا کړ دی یو سړی د خدای مسلمانه دا زر روپۍ چې ته راواخلې غریب کروڑو نشته هغه له ورکې دا زر روپۍ چې ته راواخلې د غریب بچی کور پروت دی ناجوړه دی ډاکټر ته نشي ښکاره کولی دا هغه له ورکه دا زر روپۍ راواخله یو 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 یخ دی د یو یتیم کوټ نشته هغه له کوټ واخله دا زر روپۍ راواخله یو کونډه ده هغې سره سپلی نشته هغه سپلی واخله اړو ټک ټکی اسمان ته مالوزه وه ان المبذرین کانو اخوان الشیاطین دا د شیطان کار کوي نو دا که دا ورته وي دې منې بد ګڼي دې منې خفه کیږي وایي دې موږ ته وایي چې دغه دا ته دا مالوزه وه ته دا چل وکړه چې دا غریب له ورکه یتیم له ورکه کونډې رنډې له ورکه محتاج له ورکه بیمار له ورکه دې وایي زنه هم دا الله وایي نو زه دا هم وایم چې دا چین جوړوي چین دې والوزي که نه امریکي برطانیې جاپان ګاډي جوړوي جاپان چې کوم ګاډي جوړوي نو هغه موږ منې خرڅوي نو عرب خلق چې دی اقه ګاډی د کروڑونو روپو ګاډی یو ګاډی د کروڑونو روپوي نو هغو هغې منې سپیډونه وایي او بیا یو بل راپرېږدي وم یو بل قصدن راپرېږدي وم سوچ وکړه خو هغه ګاډي کې سیسټم داسې سړی او محفوظ وي ګاډی به تباه کېږي سړی او محفوظ وي نو په کروڑونو روپو ګاډی چې ته بل نه راپرېږدي مه راپرېږده که نه دا کروڑ روپۍ چې غریب له ورکه که نه چې هغه کور نشته اسمان د چت لاندې پروت دی داسې نه کوي بهرحال خبره مې دې پورې کول نو دا شهزادګان وو نو هغه شاهي لباس ترنه ووښکلی شو شاهي کپړې ترنه ووښکلی شو دا ټول ترنه لر شو نو هغه بادشاهي هغه مزې ترنه لاړې نو الله وایي چې کله دونه مزې لاړې نو سې چلو شو بادشاه سره یو خبرې اترې وشولې دو د بادشاه خبره ونه منله نو الله وایي وإذ اعتزلتموهم كل جتا سدڑو کڑ دوینا وما او هغا کا خلقنا يعبدونا جغو بندگی کولا الا الله سوا د الله نا الله دې قوم او مشرکانو چې کل دون جدا شو دا خلق دا سابقا دا کسان جدا شو نو الله فاو الى الكافي الله ما ورته پنا واخلي إلى الكهف غارتا غارتا لاړ شئ پناه واخلئ دوی کله چې جدا شو دو مشوره وکړه چې اوس بادشاه اوس موږ چې کومې خبرې بادشاه ته کولې هغه موږ وکړې اوس بادشاه موږ نه پرېږدي موږ به پانځي کوي موږ به وژنې لحاظه موږ له پکار ده چې د خپل حفاظتي تدابیر او اقدامات وکړو نو ځان له دا مشوره وکړه وي راځئ چې دې کلي نه د علاقې نه د ملک نه وځو چېرته غار ته لاړ شو نو دو غار ته روان شو نو الله وي ینشر لکم کلاو بگی تاسو ته فراخ بگی تاسو ته پرا بنځي تاسو ته ربکم رب ستاسو مر رحمتی د خپل رحمت نه ویهیئ لکم او آسان بگی تاسو ته من امرکم د کار ستاسو نه مرفقا کامیابی مخکی آیات کې تیر شو دو آیات نمبر 10 کې دو چی دو ویلیو کنه ربنا آتنا من لدنک رحمه رحمت غوښتلو نو الله وی ینشر لکم ربکم من رحمتی زه به تاسو ته رحمت خپل کولاوکم فراخه به کما دو ویلیو وهیئ لنا او تیار کی موږ لا نه آسان کی موږ دپاره نو الله وی ویهیئ لکم زه به تاسو ته آسان کما آسان به کم تاسو ته من امرنا رشدا ویلیو زمون د کار نه کامیابی نو الله وی من امرکم مرفقا تاسو چې کوم دعاګانې غوښتلې وي هغه به زه تاسو ته اوس قبول کما منظور به کما ترجمه یو ځل بیا نحن نقص منګه بیان والے کبتا منی نبأهم خبر د دوی
بالحقي برشتيا سرا إنهم يقنن دي فتية زوانان آمنوا بربهم جيمان روڑه بخبر رماني وزدناهم او زياد کرده منددوی هدن هدایت وربطنا اکلق کرده منگ على قلوب مزلون ددو از قامو کل جدو پاسی دل ودر دل قامو مانا پاسی دل ودر دل دیکی قامو نمراد داده بادشاہ مخی ودر دل فقالوا دوی ربنا رب زمنگا رب السماوات رب دسمانون والارج و دزمک ده لن ندعوا هجری منگا را مدد شن ویون هجری منگا پخبر مشکلاتو کی نربلو من دونی سوا داغنا الہن بلالہ لقد قلنا کجری منگا کارو کو یقنن لقد قلنا یقنن ابوی منگا ازن بدغ وقت کی شتطن دا حقنا دیرا لری خبرہ او یا شتطن مانا باطل ناروا خبرہ یا شتطن مانا انتہائی درو هؤلاء اذا قوم نازم قوم اتخذوا جن سريدي جولكري دي من دوني دالان على آلهة خدايان لولا آياتونا ولن الأولدي عليهم بدي اخبر باطل عبادت مني بدي عليهم بدي خبر مني يندو جي دي باباقانو دي پيرانو دالان على خدايان عبادت كي بدي خبر مني بسلطان بيّن دليل خكارا فمن أظلم بسوك دي غر ظالم من من دا چانا افترا جي جوڑي کر علال جوڑي علاللہ پا اللہ تعالی من کذبن دروغ ویدی اعتزلتموهم او کلا جي تاسو دوی نجدا شئی وما او داغ خلقنا یابدونا چی بندگی کی من الا اللہ سوا دلانا نفاوو پنا واخلی الالکافی غار طرف تا پت شئی پنا واخلی وانا پت شئی روان شئی لار شئی الالکافی غار طرف تا ینشر لکم کلاو بگی تاسو تا ربکم رب ستاسو من رحمتی دا اخبر رحمتنا دا اوز دو اخبر مشوره وکڑا چی بادشاہ منگ نپری دی خود رازه چیزو ویوحی لکم اسان بگی تاسو تا من امرکم دا کار ستاسو نامر فقن کامیابی اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك یا اللہ سچ منگا وی واور در اللہ پدی من عمل توفیق راکی اللہ منگا نپوی گو خطا وی و ناپوی اللہ منگا معاف کی اللہ دے قرآن مطلب معنی یا اللہ پاکا دے مفہوم یا اللہ زمان ذہن کی کی دی یا اللہ پدی منگ پوہ کی یا اللہ اولنا پی منگ پوہ کی بیا پی زمان زندگی تیر رکی اللہ بیا منگا توفیق راکی پوری دنیا تا دے قرآن در رسول توفیق منگا راکی اللہ دین دے پار منگ دنیا گوٹ کرتا ورا سے دنیا منگا پکور راکی اللہ دین کارونا دین محنتونا دین خدمتونا اللہ منگتا قدر من عزت من درون کارا گی بی دینی کارونا اللہ زم کر کی پیدا کی اللہ زم مشران کشران نارینا زنانا لکان جنا کے طول دین دارا کی اللہ پاک دی دنیا آخرت کی منگ منی زم پر بچو منی زم پر مشران و کشران و پر طول مسلمانان و پردوا چی اللہ دنیا آخرت دی شرمون و زلطون و رسوائن منگا و زمونگا اولادونا و مشران کشران خپلوان او دارنگی ټول مسلمانان دی الله دنیا اخرت د شرمونو ذلتونو رسوانو بچ کی الله دی زمونږه څومره مسلمانان دنیا نه تللی زمونږ تاسو خپلوان رشتہ داران امزولی مشران کشران پیژنګلو والا او استادان مقتدیان څومره دنیا نه تللی الله دی ټول مغفرت نصیب کی الله جنت الفردوس کې اعلی مقام ورکی څومره خلک چې بیماران دی الله یې ټول له شفای کامل عاجله ورکړي زموږ دا ګوري لالا بیمار دی نور څومره بیماران دي الله یې ټول له شفای کامل عاجله ورکړي منګي وبدي الله دارو کې الله زموږ پیسې په تاڼو تاسو هسپتالونو مننه لګي الله دې داسې ځینو کې ولګي چې قیامت پرې دې هغه حساب نه صرف ثواب او ثواب الله دې څومره مسلمان څه ضرورتونه چا چې لاسونه جد کړي څه مقصد ضرورت حاجت لپاره الله دې دغه لاسونه جوړو کې ډېر زیات خیر واچي او الله دې دغه مقصدونه حاجتونه ضرورتونه د غیب خزانونه پوره کړي الله دې موږ نه رضا شي دعا غوښتو چل نه راځي بېد غوښتنو دې الله راکړي نبی علیه السلام چې کومې دعاګانې غوښتلې الله دې هغې کې زموږ پوره پوره حصه وکړي کوم شر نه امان غوښتلې الله دې هغې نه موږ بچ کړي زموږ د دې ملک پاکستان دې الله حفاظت وکړي د جوماتونو مدرسو مرکزونو د دین څومره علما طلبا دین خادمان تبلیغیان څومره چې دي الله دې هغه ټولو حفاظت وکړي الله دې د ملک د ځمکې د وسایلو د مسهر ټول حفاظت وکړي الله پاک دې د دې ملک څومره خیر خواهی داری دی هغه فوج دی که پولیس دی که ایسای دی څومره خیر خواهی داری چې الله دې هغې حفاظت وکړي پاکستان او د اسلام دشمنان دې الله تباه او برباد کړي پاکستان او د اسلام دشمنان دې الله تباه او برباد کړي الله دې نس په نابود کړي ربنا تقبل
صلى الله عليه وسلم.